بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. موږ به د مین اینڈ هیز انوایرنمنت نن بل ټاپک باندې خبره کوو. د ټاپک نوم دی زموږ سره بایو جیو کیمیکل سایکل. په دې به اوس خبره کوو ان شاء الله. خو دې نه موږ چې په تیر لیکچر کې کوم ټاپک کړی مطلب هغه کې موږ د انوایرنمنت په باره کې ډیټیل خبره کړې وه. انوایرنمنت څه شی دی؟ انوایرنمنت مطلب زموږ سره د جاندار نه هر لیوینګ تھنګ خبره کوو چې جاندار د جاندار نه چاپیره سري دغه جاندار دغه ځای ماحول دی، کلیر انوایرنمنت دی. په دغه انوایرنمنت کې بیا مطلب دوه قسم شیونه کېدای شي، یو جاندار کېدای شي، یو بې جان کېدای شي. جاندار ته موږ بایوټیک وایو، مطلب بوټي، ځناور او مایکرو ارګانیزم. او بل زموږ سره بې جانه کېدای شي. بې جانه مطلب هغه ته موږ ای بایوټیک وایو. ای بایوټیک کې مطلب خاوره، اوبه، هوا، ټمپریچر، د نور رڼا، دا ټول زموږ سره په دغه کې راځي. ګریویټي. نو د دغه نه بعد بیا موږ د ریسورس په باره کې خبره کړو. ریسورس دې ته وایي چې په دې ماحول کې د جاندار د ژوندي پاتې کېدو لپاره کوم څه چې دي هغې ته موږ ریسورس وایو، لکه خوراک، اوبه، هوا وغیره. دا د جاندار د ژوندي پاتې کېدو لپاره لازمي دي، دغې ته موږ ریسورسز وایو. بیا به موږ بل یو ټکی ویلی کنزرویشن. کنزرویشن مطلب دا دی چې دا کوم نیچرل ریسورسز دي الله تعالی چې څه پیدا کړي د دې حفاظت کول، دوی په طریقه باندې استعمالول ځان نه، ځکه چې موږ الله پاک دا پیدا کړي دي استعمال لپاره، خو په طریقه مطلب په بې دردۍ سره به نه استعمالوي. نو دغې ته موږ کنزرویشن وایو. ښه جناب، نن به موږ خبره کوو د ټاپک بایو جیو کیمیکل سایکل. دې بایو جیو کیمیکل سایکل ته تاسو لږ وګورئ. په دې کې زموږ سره 3-4 ټکي دي. یو دی بایو، بل دی جیو، بل دی کیمیکل او بل دی سایکل. د بایو معنی هم ته همیشه یاد وي. د بایو معنی هم ته معلوم ده. بایو موږ جاندار ته وایو. بایو ټکي چې چېرته هم راځي مطلب جاندار لیوینګ تھنګ ته به اشاره. او جیو موږ وایو ارت، ځمکې ته. GEO جیو مینز ارت. کیمیکل موږ پېژنو ډفرنټ کیمیکل. سایکل مینز چکر. د دې خبرې څه مطلب دی؟ لکه فرض کړه دې ځای نه زه اوس کور ته لاړ شم او د کور نه واپس دلته راشم، مطلب دا یو چکر شو. زه دې ځای نه لاړم واپس رالم، this is one cycle. نو دې خبرې څه مطلب شو؟ مطلب زموږ سره دا انوایرنمنت، په دې انوایرنمنت زموږ سره ډفرنټ ایلیمنټ دي، څه کمپاوند دي، ټیک ده. دغه ایلیمنټ یا دغه کمپاوند به د جاندار جسم ته راځي او د جاندار د جسم نه به واپس د ماحول ته ځي. دې خو وګورئ دا زموږ سره ماحول د انوایرنمنت دی او دا ارګانیزم دی، او په دې ماحول کې زموږ سره ډفرنټ ایلیمنټ دي او کمپاوندز دي که نه؟ کلیر. دا کمپاوندز یا دا ایلیمنټس دا به دې ماحول نه د انسان سوري د دې ارګانیزم جسم ته راشي، که هر ارګانیزم دی کوم چې لیوینګ تھنګ دی، او د دې لیوینګ تھنګ نه به دا چې کوم د څه استعمال کړو ډفرنټ ایلیمنټ یا ډفرنټ کمپاوند، دا به واپس د دې ارګانیزم نه راوځي د انوایرنمنت ته. ګوره د انوایرنمنت نه ارګانیزم ته او د ارګانیزم نه واپس انوایرنمنت ته، دې ته موږ مطلب سایکل وایو. دا یاد ساتئ ته مسلسل کنټینیو دا سایکل روانې دي. دا سایکل ودرېږي نه، او که فرض کړه دا سایکل ودرېدي لکه د انوایرنمنت او د ارګانیزم په جسم کې د دې ایلیمنټ یا د دې کیمیکلو دا تله راتله سټاپ شو، نو بیا به ګورې قصه ختموي، لکه بیا به ژوند نه وي. اوس په دې ټاپک باندې مخکې د تلو نه مخکې دا خبره تاسو ما څه ګوره زموږ چې کوم کیمسټري ده، په کیمسټري کې موږ پیریاډیک ټیبل وایو که نه، په هغه کې 118 ایلیمنټ دي زموږ سره. په 118 ایلیمنټ کې 26 داسې ایلیمنټ دي چې هغه آرټیفیشل په لیبارټري کې جوړ شوي دي، د هغې سره موږ سره څه کار نشته دی. 92 ایلیمنټ پکې داسې دي چې هغه نیچرل دي، قدرتي الله پاک پیدا کړي دي په دې ماحول کې زموږ سره. څوک په خاوره کې، څوک په اوبو کې، څوک په هوا کې، دا ایلیمنټ زموږ سره موجود دي. بان مې ایلیمنټ کلیر. په دې بان مې ایلیمنټ کې زموږ سره 16 داسې ایلیمنټ دي چې د دې نه جاندار جوړلی. دغه 16 ایلیمنټ ته بیا موږ وایو بایو ایلیمنټس. کلیر. دا خبره اوس یاد ساتئ. بایو ایلیمنټس به کوم ایلیمنټ دي؟ هغه ایلیمنټ په دې بان مې کې، په دې قدرتي بان مې ایلیمنټ کې چې هغه د جاندار په جسم کې استعمال شوی دی، بس د جاندار په جسم کې هغه پروت دی، دغې ته موږ وایو بایو ایلیمنټ. نو په دغه 16 دي، نو په دې 16 کې بیا زموږ سره چې دا دي، دا چې اکسیجن، کاربن، هایدروجن، نایټروجن، کیلشیم، فاسفورس، دا د جاندار په جسم کې 99% استعمال شوی دي، مطلب دا ډېر زیات استعمال شوی دي. او دې نه علاوه دا چې کوم دي 10 دي، دا پوټاشیم، سلفر، کلورین، سوډیم، میګنیشیم، آیرن، کاپر، منګنیز، زنک او ایوډین، دا د جاندار په جسم کې 1% استعمال شوی دي، 1%. کلیر. دا ډېر زیات کم استعمال شوی دي. اوس دا واورئ لکه دا زموږ څه ماحول دی، ټیک ده، دا انوایرنمنت دی. نو په دې انوایرنمنت کې زموږ سره دا ایلیمنټ یا ساده د ایلیمنټ په شکل کې پراته دي او یا د کمپاوند په شکل کې پراته دي. دا زموږ په ماحول کې پراته دي. لکه اوس فرض کړه اکسیجن زموږ سره اسیم شته
او د کمپاوند په شکل کې هم شته دی. لکه اسې زموږ سره څنګه دی، لکه دا زموږ سره انوایرمنټ زموږ سره اکسیجن شته، او زموږ سره کمپاوند په شکل کې هم شته لکه کاربن ډای اکساید. نو دا اکسیجن زموږ سره د کمپاوند په شکل کې هم پروت دی. بهرحال په دې 16 الیمنټ کې څوک زموږ سره فری پروت دی، اسې پروت دی زموږ جسم استعمالولی شي، او څوک پکې مالیکیول جوړ کړي، مطلب کمپاوند جوړ کړي، هغه کمپاوند په شکل کې زموږ جسم هغه الیمنټ استعمالوي. 16 الیمنټ دي، څوک اسې یوازې دی په انوایرمنټ کې، او څوک د کمپاوند په شکل کې دی، هغه به د جاندار جسم ته ځي، او دغه جاندار جسم نه به دا خامخا بیا راوځي. دا سایکل به روان وي. مختص مخکې ویل که دا سایکل نه کېدی نو بیا به مطلب په دنیا باندې ژوند تېرول ختم شي، خراب به شي، نه به کېږي، بیا ژوند به نه تېرېږي. نو ګورې زموږ چې دا کوم دا 16 الیمنټ ما تاسو ته وویل چې لکه فرض کړه دا زموږ سره انوایرمنټ ماحول دی، نو په دې کې دا څوک په خاورو کې پراته دي، ټیک ده، په ځمکه کې، څوک په هوا کې پراته دي، او څوک په اوبو کې پراته دي. نو مونږ به اوس داسې چالو کړو لکه بالفرض که دا زموږ سره بوټی دی. اوس ګورئ دا بوټی دی، دې بوټي زموږ سره د دې هوا نه کاربن ډای اکساید استعمال کړو. دا کاربن ډای اکساید به دوی د فوټوسنتیز لپاره ځان استعمالوي که نه، نو مطلب کاربن او اکسیجن د دې بوټي جسم ته دنده راغلو. کلیر. او د دې ځمکې نه ولا ډفرنټ الیمنټ راغلو، ډفرنټ مختلف الیمنټ منرالز په شکل کې پراته دي، هغه دې بوټي ته راغلل. چې دې بوټي ته راغله نو دې بوټي کې خو دا هر څه شته، مطلب کاربن پکې شته، اکسیجن پکې شته، ټیک ده، د کمپاوند په شکل کې کاربن او اکسیجن په دې بوټي کې دنده شته. او بیا دې چې کوم دا هر څه استعمال کړو دې بوټي کې دا شته. دا بوټي مطلب مین انسان ډایرکټ هم استعمالولی شي. کلیر. او یا دا بوټي چېرته یو هاربیورس داسې ځناور چې بوټي خوري هغه راغی لکه بیزه یا ګډه غوا وغیره، دې غوا ګډې بیزې دا بوټي وخوړل، نو دې بوټي ته نو دې غوا ته یا دې ګډې یا دې بیزې ته په دې بوټي کې چې څه وو هغه ده ته راغلی که نه، فلو روانه شوه. اوس ټیک ده، فلو څنګه روانه شوه، مطلب اوس بهیدل شروع شو د دې الیمنټ یا د کمپاوند په دې ماحول کې بهیدل شروع شو. چېرته لاړو؟ جاندار ته لاړو، او په جاندار کې بیا خو فلو روانه ده. ګورئ دا کمپاوند یا د الیمنټ په ماحول کې پراته وو که نه، د دغې ماحول نه یا د دغې انوایرمنټ نه دا کمپاوند یا الیمنټ دې بوټي ته میلاو شو، په بوټي کې هغه راغله کېناستل. دغه بوټی یا انسان وخوړ یا غوا ګډې بیزې وخوړل، نو د دغې بوټي نه دا کمپاوند یا د الیمنټ دې بیزې ته راغلو، دې بیزې نه دې انسان شوده وخوړ یا ته غوښه وخوړل، نو دې بیزې نه دا الیمنټ یا د کمپاوند دې انسان ته راغلو. د دې انسان نه یا مطلب د ډفرنټ ارګانیزم زموږ صحت انسان خبره نه کوو، څومره ارګانیزم چې دي هغه د انوایرمنټ نه دا شی استعمالوي، دا 16 الیمنټ دي استعمالوي. دا 16 الیمنټ چې دې ارګانیزم استعمال کړي دا به ټیک ټاک واپس دی ماحول ته ورکوي. دا یو قرض دی. ګوره دا کوم 16 الیمنټ چې دي د دې ماحول کې چې کوم پراته دي دا یو قرض دی چې دې ارګانیزم واخیست، او قرض خو به خامخا ورکړی کېږي، دا به ټیک ټاک یو ورځ دې نه واپس راوځي. اوس خبره دا ده چې دې بوټي ته دا مطلب کاربن راغی یا اکسیجن راغی یا نایټروجن راغی یا د ځمکې نو ته مختلف په دې مینرلز کې څوک راغله، زنګ، میګنیشیم، کاپر وغیره راغی، دا به دې ماحول ته اوس واپس کوي. څنګه لکه راغله او په هغه خو موږ پوهېږو چې د فوټوسنتیسس په دوران کې ورته کاربن ډای اکساید راغی او د ځمکې نو ته اوبه راغلي، دې ته مختلف شیان راغله که نه، مختلف الیمنټ یا کمپاوند ته راغله، دا به اوس څنګه واپس کوي؟ هغې دپاره دا 3 ټکي تاسو وپېژنئ: ریسپایریشن، ایکسکریشن او ډیکمپوزیشن. د ریسپایریشن مطلب دا دی لکه فرض کړه دا کم خوراک چې کوم دی، لکه فرض کړه تاسو د کاربوهایډریټ خبره کوم C6H12O6 ټیک ده، کاربوهایډریټ د ګلوکوز چې کوم فارموله ده، په دې کې کاربن شته، دې کې اکسیجن شته، په دې کې هایدروجن هم شته. نو چې دې مختلف شیانو ته ریسپایریشن کې مطلب د دغه خوراک نه تاسو انرژي راوځي، نو په دې کې په دې شیانو توړ پوړ کېږي او دغه شی په خامخا د ریسپایریشن په ذریعه باندې د کاربن ډای اکساید په شکل کې په څه نه سره راوځي. لکه بالفرض کې دا زموږ خوراک په دې خوراک کې زموږ سره او دا زموږ ګلوکوز دی C6H12O6 مطلب د کاربن او د هایدروجن او اکسیجن په دې کې شته. نو چې کله دې اکسیجن میلا شي د خوراک سره نو دا مطلب ریسپایریشن وشي که نه، چې ریسپایریشن وشي نو دلته کې به دې نه جوړه شي انرژي خو به جاندار ځان استعمال کړي او دې په نتیجه کې به اوبه جوړې شي او د اوبو سره به کاربن ډای اکساید جوړ شي. نو ګوره ستاسو اکسیجن بار ته راووت د کاربن ډای اکساید په شکل کې، کاربن راووت د کاربن ډای اکساید په شکل کې، اکسیجن دلته کې د اوبو په شکل کې راووت او هایدروجن د اوبو په شکل کې راووت. ګوره دا ګلوکوز توړ پوړو شو، انسان دا خوراک خوړلی د بار ماحول نه، مطلب ګلوکوز کې کاربن، هایدروجن، اکسیجن وکنه، د هغې ریسپایریشن وشو، انرژي ته جوړه شو، انرژي خو په لیوینګ ثینګ استعمال کړي.
نو ستاسو دا د کاربن ډای اکساید په شکل کې راووت، هایدروجن د اوبو په شکل کې راووت، او اکسیجن د اوبو په شکل کې هم راووت، او د کاربن په شکل کې هم راووت. دا د ریسپایریشن په ذریعه باندې مطلب ماحول ته دا شی نه واپس شو. یا ایکسکریشن مطلب د دې جسم نه مختلف ویسٹ پروډکټ بارته راوځي، د خولې په شکل کې یا مطلب د ډکې میچازو په شکل کې، ټیشو میچازو په شکل کې ویسٹ پروډکټ بارته د جسم نه راوځي. نو په دغه ایکسکریشن کې هم ډیفرنٹ شي نه بارته راوځي. کلیر دا دویمه خبره شوه او ماحول ته ملاوي. دریم زموږ سره د ډیکمپوزیشن. د ډیکمپوزیشن مطلب دا دی که دا انسان دی یا دا بوټی دی یا هر لیوینګ ارګانیزم دی، دې له یو ورځ زوال دی، دا به مري، خامخا به دا مري. نو لکه سپوز زموږ سره دا بوټی دی، دا بوټی مطلب مړ شو، کلیر، یا دا انسان دی، دا انسان هم مړ شو، ختم، د ژوند ختم. نو په دې انسان کې یا په دې بوټي کې مطلب د دې انوایرمنټ نه قرض اخیستی شوي شی نه دي که نه. په ژوندانه مطلب د ریسپایریشن د ایکسکریشن په صورت کې به مطلب واپس کاوه خپل قرض لږ لږ. خو اوس په کې هم د دنیا سامان پروت دی که نه، انوایرمنټ نه اخیستی دی، هغه به دې نه اوس راوځي، هغه عمل ته بیا موږ ډیکمپوزیشن وایو. ډیکمپوزیشن مطلب دا دی چې په دې مړو جاندارو، په دې مړه ځناور یا په دې مړ بوټي باندې به بکټیریا او پنجې وغیره مختلف په دې باندې به کار کوي، او دې نه به یو شی راوباسي چې کوم شی د کوم ځای نه اخیستی شوی، که د خاورو نه به خاورو ته میلاو شي، او که د هوا نه به هوا ته میلاویږي. نو په دې درې طریقو باندې مطلب زموږ سره چې یو لیوینګ ارګانیزم د انوایرمنټ نه څه شی قرض اخیستی هغه واپس کېږي. اول ریسپایریشن، هغې ما تاسو په ډیټیل خبره وکړه. دویم د ایکسکریشن، او دریم د ډیکمپوزیشن. مطلب ډیکمپوزر څو دي؟ مایکرو ارګانیزم، دا بکټیریا، دا پنجې وغیره به راشي، او دا مړ چې کوم څه شی دی، غوا، ګډه، بیزه، بوټی، انسان، دا مړ شوی دی، دوی به ورو ورو ختمېږي، ورو ورو به ختمېږي. نو مطلب دې کې مطلب دې سول الیمنټ نه جوړ دی که نه، نور څه خو پکې نشته دی. نو دغه سول الیمنټ به ترې لږ لږ راوځي او انوایرمنټ ته به واپس میلاویږي. نو دې ته موږ وایو بایوجیو کیمیکل سایکل. ګوره اوس اصل کې موږ خپل ټاپک ته راځو. نو بایوجیو کیمیکل سایکل مطلب دا دی چې دا انوایرمنټ دی، په دې انوایرمنټ کې ډیفرنٹ الیمنټ، څوک الیمنټ جدا دی، څوک د کمپاوند په شکل کې، دا اوس یاد ساتئ. دا په دې ماحول کې پراته دي. دې ماحول نه دا الیمنټ یا دا کمپاوند لاړ ارګانیزم ته، دا ارګانیزم هغه شی استعمال کو واپس پتا دی انوایرمنټ ته ورکوي. This is called biogeochemical cycle. ګوره د ځمکه د په دې ځمکې کې یا په دې هوا کې مختلف الیمنټ پراته دي که نه، د دې نه ارګانیزم لاړ، ارګانیزم واپس ځمکې له ورکړو، دغه ماحول به بیا بل ارګانیزم دا شی ورکوي، او بل ارګانیزم بیا دې ماحول له ورکوي. نو this is called cycle. This is called cycle. خو دا چونکې د انوایرمنټ او د ارګانیزم په منځ کې دا سایکل دی، نو دې ته بیا موږ وایو بایوجیوکیمیکل سایکل. ډیفرنٹ کیمیکل د انوایرمنټ مطلب د ځمکې په منځ او د ارګانیزم په منځ کې. نو this is called biogeochemical cycle. بیا خو ما تاسو ته ویل چې زموږ سره ټوټل 118 الیمنټ دي، او په 118 الیمنټ کې مطلب 92 الیمنټ زموږ سره قدرتي دي، او په دغه 92 کې بیا 16 الیمنټ دي چې هغه د جاندار جسم د هغه نه جوړ دی. دغه 16 الیمنټ ته موږ بایو الیمنټس وایو. کلیر، په دې 16 الیمنټ کې بیا دا اکسیجن، کاربن، هایدروجن، نایټروجن، کیلشیم، فاسفورس دا ډېر زیات استعمالیږي، او دا کم 10 باقي چې دي لکه پوټاشیم، سلفر، کلورین، سوډیم، میګنیشیم، آیرن، کاپر، منګنیز، زنک، آیوډین دا لږ مقدار کې استعمالیږي. نو بهرحال دا ټول زموږ سره په انوایرمنټ کې پراته دي. انوایرمنټ مطلب څوک په هوا کې، څوک په اوبو کې، څوک په خاوره کې پراته دي. دا به دې جاندار جسم ته دننه ځي، او دا د دې جسم نه بیا واپس بهر ته راوځي، دې ماحول ته میلاوي. دې ته موږ بایوجیو کیمیکل سایکل وایو. دا خبره ما مخکې وکړه که فرض کړه د دې ماحول نه که فرض کړه د اکسیجن یا د کاربن ډای اکساید دې بوټي ته راغی، د اکسیجن یا د کاربن ډای اکساید یا د نایټروجن واپس دې ماحول ته نه راوځي، نو په ماحول یا په دې انوایرمنټ کې به راشي ډسټربنس. ګوره الله چې څه پیدا کړي دغه پیدا کړي. میټر ډیفینیشن دا دی، په میټر په ډیفینیشن کې دا ټول میټر دی که نه، چې میټر نو جوړیږي او نه څوک ختمولی شي. میټر ماده مطلب چې میټر من نور څوک نوی نشي جوړولی او نه به داسې ختمېږي، بس دغه به بس ایکسچینج کېږي. دغه میټر به کله جاندار ته ځي، او د جاندار نه به بیا ماحول ته راځي. نو په دې طریقه باندې به دا سیستم روان دي. بایوجیو کیمیکل سایکل ماده سره به دا سایکل یا دا په دې دنیا د زندگی ښکلې رواني. نو که دا بایوجیو کیمیکل سایکل سټاپ شي، ودرېدي، دې مطلب دا دی چې دنیا باندې ژوند ختم. نو دلته پکې موږ مشهور 2 سایکل په دې چپټر کې انشاءالله وایو. یو دی واټر سایکل او یو دی نایټروجن سایکل. لکه دا اوبه دي، دا اوبه جاندار ته میلاوي شي، دا اوبه واپس دې ماحول ته میلاویږي. او یا نایټروجن دی، په هوا کې چې کوم نایټروجن دی، دا نایټروجن بس دې جاندار ته میلاویږي، او د دې جاندار نه واپس دا نایټروجن دې ماحول ته واپس میلاویږي.
نو ان شاء الله دا دوه سایکل په ډیټیل وایو کلیر. نو دې پسې به خیری نوې ټاپک موږ واټر سایکل وایو، واټر سایکل پسې به بیا خیری نایټروجن سایکل وایو. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ چې بایو کیمیکل سایکل څه شی دی. بیا به خیر ملاقات کیږي په واټر سایکل کې. تھینک یو، الله حافظ.